ټول ډېر ښه پېژنئ د دې تولاندې پښتو ادبي ټولنې ډېره روزنه کړې ده او فرمایش دی زموږ د ګران او محترم مشر ښاغلي فرمان الدین بخشالوي صاحب نو بلنه ورکوم ښاغلي امیر محمد خان خادم ته چې هغه راشي او په خپل کلام باندې او په خپل خوږ ترنم باندې محفل تاریخ کړي. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین. ګرانو مشرانو، نن ماته هم څه ډېره ناشنا خوشحالي محسوسېږي. زه چې کله لږ ومه خټک صاحب موجود ناست دی، د ده په مشرۍ کې پوره لوبېدلی یم. او بل دا چې مختصرې خبرې در سره کوم، ما ډېر وخت پس تایزې صاحب ولیده، دا هم زما د پښتو ادبي بورډ ډېر نږدې ملګري موږ یو بل سره پاتې شوي او پېښور کې هم ډېر زیات ملاقاتونه په ډېرو پروګرامونو کې شوي دي. خو دې سره سره یو بله خبره کومه، زه د تولاندې پښتو ادبي جرګې ته او دې یاسین صاحب ته چې څه ناشنا کارم خو دا وکړ چې دا پروفیسران نه دي صاحبان، دوی اکثر موږ د دې پېښور محلاتو ته غواړي، خو دوی زموږ د بانډو ته ګورې ډېر کم راځي. نو ناشنا کار دا وشو چې هلته موږ که د اول خو تللی شو، زمیندار خلک یو، او که یو کس نیم لړ شو نو دوی موږ نه ویني، خو شکر دا دی چې نن دوی موږ ویني. نو دا ډېره ناشنا خبره ده. راجولي شاه خټک صاحب ډېر ځله مایل او دا کله کله داسې کول پکار وي هلته چې کسان ناست دي ټول سوټ بوټ کې ناست دي، او نن د الله فضل دی ټول په څادر باندې ملبوس کسان ناست دي. د خپلو پښتو روایاتو کې کسان دي چې دا څوک ناست دي، داسې پښتانه نران پښتانه. دویمه مبارکي زه د خپل علاقې ته دا ورکومه، دې خپلو مشرانو ته دا ورکومه چې د یوسفزو د سیمې نه او د دې رزړو د سیمې نه خصوصا د تولاندې کلي کومه چې د استبداد بربریت دپاره ښه علاج و. زموږ ډېر قدردان مشر دی او زه د خپلو ډېرو قدردانو ډېر احترام کوم، دا چې راغلي دي زه ډېر ښه پېژنم. دا یو غزل دلته پېښ کوم، ردار بوله. ستړی ستومانه یم، ستړی ستومانه یم، غرمه ده لږه ساه اخلمه. ستړی ستومانه یم، غرمه ده لږه ساه اخلمه. خوښه مې تا سره دمه ده لږه ساه اخلمه. ور نیم که خو کړه چې د مینې تسلسل قایم شي. ور نیم که خو کړه چې د مینې تسلسل قایم شي. بهر فضا یوه لمبه ده لږه ساه اخلمه. ستړی ستومانه یم، غرمه ده لږه ساه اخلمه. خوښه مې تا سره دمه ده. بیا د منصور بچې په سر د دار ختل ښکاري. بیا د منصور بچې په سر د دار ختل ښکاري. لبه تودېږي یا توده ده لږه ساه اخلمه. لبه تودېږي یا توده ده لږه ساه اخلمه. ستړی ستومانه یم، غرمه ده لږه ساه اخلمه. خوښه مې تا سره دمه ده. لاره ازغنوه بېشک خو ما ایله ونه کړه. لاره ازغنوه بېشک خو ما ایله ونه کړه. مرام ته لږ شان فاصله ده
لږه سا اخلما ستړی ستومانه یم غرمه ده په اطلسي زلفو دې تته کړه رڼا د رخسار په اطلسي زلفو دې تته کړه رڼا د رخسار تیار د زلفو هم پرده ده لږه سا اخلما ستړی ستومانه یم غرمه ده بیا به مشغول شو که ژوندون چرې وفا وکړله بیا به مشغول شو که ژوندون چرې وفا وکړله ملګرو بس دې نیمه شپه ده لږه سا اخلما ستړی ستومانه یم غرمه ده نه دې پښتون میر محمد خان نه دې خپل ځان وپېژن نه دې پښتون میر محمد خان نه دې خپل ځان وپېژن تا نه مې دغه یو ګیله ده لږه سا اخلما ستړی ستومانه یم غرمه ده